کې مهربانه خدای تعالی په نامو د شمشات لیزون قدرمن لیدون کو خدای دې وکړي چې روغ جوړ خوشاله بیا سی ولا خو ځکه ډک ژوند ولریا بیا هم زمنګ ژوند خبرونه د لکه څنګه چې تاسو ما په تصویر کې ګوریا دا زل زرا غلې ما په کابل کې په خوا خو په پولیس سخته باندې مشاور پولیس سخته چې ورته وايي مشاور نومې داده چې د دې پله لاندې په زرهاو معتادین ول چې معتاد ول پودر اسکل دلته ډېرې خپل ژوند پکې د لاسه ورکو په کلونو کلونو دلته د دې پله لاندې دوی اوسېدل او نن چې څنګه تاسو دغه پل په تصویر کې ګورئ چې څومره ښایسته جوړ شوی ده څومره ښکلی شوی ده دا هغه پل ده چې پخوا به ورباندې خلکو تګ راتګ کوه خو په ډېر ډار او ترس سره به تلل چې د پوډریانو له خوا نه به له دوی څخه موبایلونه اخیستل کېدل په چاقوګانو به وهل کېدل ډېری خلک به چې په دې پله باندې تېرېدل دماغونو ته به یې کاغذ نیوو دسمال به یې نیوو چې دا بوی تنفس نه کړي دوکانداران به ډېر مشکل کې ورسره ول خو نن دا پل دومره ښکلا پیدا کړې ده چې خلک خپل ځان ته په خپله راجذبوي او خلک راځي د دې پله څخه لیدنه کوي او دلته تصویرونه اخلي راځي د دې ځای څخه ننداره کوي نو موږ هم وغوښتل چې راشو زمونږ ژوند خپرونه دا ځل ځانګړې کړو د معتادین ژوند ته چې هغه کوم معتادین چې د دې پله لاندې ول د دې ځای څخه وړل شوي دي کوم روغتون ته هغوی باندې تداوی روانه ده د هغوی په ژوند کې څومره فرق راغلی ده په پل کې خو تاسو ګورئ چې څومره فرق راغلی ده کېدای شي د هغوی په ژوند کې هم دومره فرق راغلی چې د تداوی لاندې دي او تداوی شوي ده زو د هغوی څخه هم لیدنه کوو قدرمن لیدونکو نو دا هغه پل و چې پخوا زمونږ ډېری هیوادوال دلته د تګ راتګ څخه له ډېر مشکل سره مخ ول ستونزې ډېرې زیاتې وي او زمونږ د هیواد ډېری هغه فعال ځوانان چې نورو هیوادونو ته به لاړل ګاونډیو هیوادونو ته بیرته به چې راغلل هغوی به معتاد شول کورونو کې به یې ځای نه و نو په زرهاوو پوډریان معتادین به دلته د دې پله لاندې اوسېدل همدلته به یې خپل ژوند هم له لاسه ورکو داسې معتادین هم دلته ول چې تقریبا لس کاله یولس کاله دولس کاله د خپلې کورنیو څخه خپلو اولادونو مېرمنو څخه لرې پاتې شوي ول د دې پله لاندې ول نو موږ غواړو چې د هغو کسانو سره هم خبرې وکړو چې جوړ شوي دي خپلو کورنیو سره یو ځای شوي دي نه دي یو ځای شوي تداوي لاندې دي کورنۍ راغلې ده د دوی پوښتنه یې کړې ده د دوی په ژوند کې څومره بدلون راغلی ده تاسو به د پل اوسني تصویرونه هم وګورئ دا به را سره په تصویر کې وګورئ مخکې مو هم ولیدل نو تر هغې چې زه ځما روغتون ته د معتادینو څنګ ته د هغوی ژوند ګورمه د هغوی ژوند درته تصویر کوم د هغوی په ژوند باندې ورسره خبرې کوم تر هغې د دې پل پلی سوخته پخوانی تصویرونه هم وګورئ چې پخوا په سال و او اوس په سال باندې ده تاسو هم زموږ سره اوسئ زموږ ملتیا وکړئ دونکو دا د پولیسو څخه هم شرکت را وکړ او رسیدله ما هغه کوم معتادین چې د پولیسو خلک لاندې ول د نورو ځایونو څخه ول زګل د خو زربستری ضرورت وای خو د زربستری نه پکې معتادین ډیر زیات دي نو زم داخل د نن د غوي سره خبرې اترې کوم د غوي ژوند تر تصویر کوم نو دا غو رختون د چدل د کابل د بیلابل ساحو څخه معتادین راټول شوی دي خو ډیر معتادین چې دي د پولیسو څخه چرول شوی دي هغه دلته دي نو زم تاسو هم را سره تخپن تر پای شی مو سیس بنګ ملته او دونکو ډیر زیات معتادین راغلي دي او د زیات دلته نه پوهېږم مشي تر درې زره تر څلور زره پورې دي خو ټول ناست دي ستړي مه شئ صحت مو ښه ده خیرتي قدرمن لیدونکو راغلو د معتادینو هغه روغتون ته چې ډیری په دې کې هغه د پولیس وخته څخه چې راوړل شوي دي که نه نو دلته راوړل شوي دي له دوی سره به هم خبرې اترې وکړو او تر څنګ چې دا کوم مسؤلین زموږ ولاړ دي
له دوی سره به موږ کې څومره کسان دي. السلام علیکم. وعلیکم السلام. سيادت مقدره شکر ته ده بخیر فضل خدای تنا ده د پولیسو ختنه څومره متادین تاسو راوړي؟ تقریبا پولیسو ختاس کا دغه ستین دغه تقریبا شپږ زره او شپږ سو نفر دي پوس می او نور دغه دغه بلاکو کې زر یو نیم زر نفر په ریال تمن انتقال کوي او یو درې زره نفر دغه د پولي چرخي پنځه زره روغتون پنځه جوړ سوی هلته موږ انتقال کړي دي. د ټولو تعداد څومره ده؟ د ټولو کابل نه چې تاسو راټول کړي دي؟ د ټولو کابل ته چې موږ راټول کړي تقریبا شپاړس اوولس زره نفر راځي. د ټولو کابل نه؟ د ټولو اوولس زره بېلابېلو روغتونونو کې دي. او په دې کې بیا ډېر جوړ سوي دي، هغه بېرته موږ رسخت کړي. څومره به جوړ شوي؟ تقریبا پنځه وزاره اووه زره نفرو پورې موږ تداوي کړي دي او بېرته رسخت کړي دي. په دې کې هغه کوم چې تاسو راوړئ هغه خو تاسو خوانه دي، کورنۍ له خوا نه هم څوک راوړي خپله؟ هو کورنۍ له خوا کم ډېر نفر دي، ورځې شل دېرش پنځلس پورې دغسې نفر خپله کور والا راوړي چې هغه دغه نوي پخته شوي دي او کور والا یې په پوهېږي هغه راوړي هلته موږ ته هغه کوي تسلیمي. او په ډېره ښه توګه موږ هغه تداوي کړو او ښه سلوک ښه چلند ورسره کېږي. دلته هر څه برابر دي، ډوډۍ یې مثال کمپل او کټونه او وطاقونه هر څه په منظمه توګه برابر دي. هو انشاءالله. په دې کې ډېری داسې ویل کېږي لکه دوی چې وایي دروازه کې ملته کسان ولاړو چې زمون کسان مثلا معتاد نه دی راغلی دي، داسې کسان هم شته؟ پکې کېدای شي چې دا خو جمهوري د جمهوري کې چې لږ بې رقمه سړی معلوم سیاتمن پکې راځي یکه او دوکه، خو هغه بیا موږ هلته کمیسیون ورته ټاکلی ده. معایناتې کوي؟ هو معایناتې کوو. هغه کمیسیون چې راځي بیا دلته معاینات کوي چې کوم یو هغه نه معتاد نه وي هغه بیا بېرته تبیلوو او بس وي. هو نو څومره کسان د تاسو په نظر جوړ شوي دي په دوکې د پولیسو وختان هم چې راوړي دي؟ ټول کابل ته د پولیسو وختان هم څومره کسان د پولیسو وختان تقریبا موږ راوړي دي د اووه سوه نفرو پورې موږ دلته راوړي. څه کم درې زره نفر وو میرمنې مې؟ هو میرمنې. بیا موږ هلته بل شپخانه ورته جوړه کړې، هلته انتقاله وو د ښځو بېله ده؟ د هغو بېله ده. هو د ښځو بېله شپخانه ده، هغه هلته انتقاله وو په جنګله کې ده. هلته ټولې میرمنې ماشومان هم سره دي؟ هو ماشومان هم سره دي. داسې کورنۍ مې لیدلې ده چې پلار یې محتاج و، میرمنې محتاج وه، لورګانې یې زامنې دا درست محتاج وو. په دو کې داسې کسان هم ول پولیس وخته کې چې تقریبا اووه کاله اته کاله د هغې پل لاندې دوی اوسېدلي خپلې کورنۍ نه لرې پاتې ډېر دي. هغه پوښتنه چې وکړه دوی ته به خپل حساب معلوم وي پکې شته ده. کورنۍ راځي د دوی پوښتنې کوي؟ هو ولې نه کوي، پایوازي ده. موږ ورځ ورته ټاکلې ده، یک شنبه او چهار شنبه دوی لپاره پایوازي موږ ټاکلې چې کورنۍ ورته راځي او دغه مثال هلته دوی ویني ورسره ملاقات کوي او څه خوراکه مراکه شیان میوه میوه چې په لس کاله د خپلې کورنۍ څخه لرې پاتې شوي او کورنۍ اوس دلته پسې راځي پېژني چې دا زموږ هغه د کور یاره ډېر داسې تېر شوي دي. هو چې موږ ورته راایستلي دي او داسې کورنۍ مخه ته ولاړه ده، موږ ورته راوستلی ده، دغه ته کتلې او هغه ده ته کتلې و دا د ما زوی نه ده. هو په ډېر دقت سره بیا پېژندلی ده او دواړو غېږه سره ورکړې ده. هو تر ډېر وخته بعد ته اته کاله اووه کاله او نهه کاله بعد دوی سره لیدلی دي. هو او دغه ځای ډېر د یو خوشحالۍ ځای و، د کورنۍ لپاره او د محتاد لپاره او د موږ لپاره. دې کې داسې یو کس مشره ما ته راوښیه، ځکه دا خو ډېر زیات دي که موږ ورننه وځو خامخا به کې ژوبل نه شو که نه. هغه کس چې اته کاله نهه کاله د خپلې کورنۍ نه لرې پاتې شوی او دلته راغلی او کورنۍ پسې راغلی و نه یې پېژندلې یا ډېر وخت تیر شوی، داسې کس شته چې ما ته راوغواړي دلته خبرې وکړي؟ دغه کس هم خپلې کورنۍ نه ده پېژندلی او اته کاله یې وتلي دي چې کله یې کورنۍ راغلې ده. همدا کس ده؟ هو دغه ته دلته. السلام علیکم. جوړ په خیر؟ شکر الحمدلله. شکر نوم دې څه ده؟ نقيب الله. نقيب الله د سیمه خا ما خوده راګه چليدون کې دی وګوري. بله. کوم ځای کې ولې؟ زه هم دا خار کې ومه په لخصتي جمعه کې عادي پلان نه آلته ومه. آلته وسیله. هو اسلامي څو کاله د خپلې کورنۍ نه لري؟ کورنۍ نه لري خو ذاته کاله لري ومه. نو بس ګرځېدو دا خو عمل ډېر خراب عمل ده، ډېر ښه عمل نه ده کنه.
نو خلک داسې درته ودرېږم چې دا لیدون کې دې مو ګوري داسې خلک وګوري دقه د کورنۍ نه اته کاله لرې وې واده دې کړی؟ نه واده نه لرم. مور و پلار خوشته دي؟ مور و پلار تللی هغه دنیا ته. ته چا سره ولې بیا کور؟ زه یو ورور مې دا میوب او همغه سره وم. نور درې ورونه مې دیم ګرځېده کله کله ستا هو کله به ګرځېدل پوښتنه به یې کول حتمان بیا به زه نه ورته. نو د ژوند کې څومره فرق راغلی؟ ژوند کې ډېر فرق راغلی. اسلامي امارات نه مننه دا ده چې اول خو افغانستان له یهودو نصارا نه اشغال کړو، بیا د خپل جنګ وکلی ملت یې راټول کړی. دې ټولونه ډېره سخته ده. تا خپله دا امید درلوده چې زه به جوړ شم؟ نه، ما دا امید نه درلوده. اسلامي امارات دلته راوستو، موږ شفا پیدا کړه. انشاءالله چې دو برې موږ به دو سره سیاحت پیدا کړو. ورور دې راځي پوښتنه کوي؟ ورور خو خبر نه ده، نو انشاءالله که مې تلویزیون کې وګوري را به شي. نو همداسې نه ورته ووایه خپلو خپلوانو ته، ورور ته، دې چا ته خفه یې پسې؟ ولې نه خفه نه یم، ډېر خفه یم، ځکه چې دلته خو په قفس کې یاستو او ازاده یاستو، خواړه هر څه را رسېږي. شکر ده. ورور نوم یې عبدالحاجي ده، د قطعې بدري قومندان ده په دانه باغ کې. عبدالحاجي ته وایم چې راشي زما ملاقات ته، زه جوړ یم، ما کور ته بوځي. بس نه لږ کار خو نور هم درکې شته ده؟ هو ځان پوهېږې. هو څومره کار درکې پاتې؟ کار خو د دې کار خو مرحله یو اتیا فیصده، پنځوس فیصده جوړ شوی. هو یو پنځوس فیصده لږ وجود کې تغییرات شته. ده و تغییرات شته. دغه هیروین مې څکول، پوډر و چارج مې څکل. ډېر مې همدا هیروین څکل. بیا به کسل و، درد به و، مشکلات به ډېر و. بیا به ډېر په خوارۍ ګرځېدو، له دخوا خوا نه به م پیسې جمع کولې، مال به م ځان ته اخېستو. او چې د دې غټې ریښې بندې نه کړي، موږ هېڅکله نه شو خوشې کوی. څه غټې ریښې اسلامي امارات غټه ریښه ګیر کړي، له دا بېخه یې ووایي. دا د کوم ځای نه پیدا کول دا مواد؟ دا مواد به م په چلمتره کې اخېستل، په کارتیناو کې به م اخېستل، دانې باغ کې او پورته مخزن کې. دا ټول همدغه غټې هغه دي چې راوړي، هماغه جینه م اخېستل. یعنې اوس جوړې نو؟ اوس جوړې م. هو مکتب دې ویلی ده؟ مکتب مې د روسانو دوره کې تر دومه ویلی، بې سواده یم. بېسواده؟ هو. نور څه شی هنر لرې بغیر د پوډرو هیروینو؟ هنر نه لرم، شغل لرم، جوشکار یم، ویلکار یم. بیرته راګرځو، موږ سره پاتې شئ. زه کابل د ولایت یم، د پغمان د ولسوالۍ. بله. څو کاله کېږي معتاد وې؟ پنځه ویشت کاله. پنځه ویشت کاله معتاد وې؟ پنځه ویشت کاله. پنځه ویشت کاله د پوډر وهل؟ پوډر مې او پوډر مکل. څنګه دا وځي صحت؟ و سلام الحمدلله جوړ ته یم. او کورنۍ سره مې سرپرستی د کورنۍ د خپل په لاس کې مواد سرپرست کور نه لري. اولاد مې دا لرم. اولادونه دي؟ ښه. او څو دانې دي؟ څلور دانې. څلور دانې. او او اولاد لرم. نو تا اولادونه هم درلودل او پنځه ویشت کاله د پوډر مو په اندازه مې مصرف کوه. دا مې نه کوه چې زه په جنګلې شم لرم. په سیستم مې مصرف کوه چې هم چیرته معتاد شي. زه په ایران کې معتاد شوم. ایران کې؟ او دا د ایران توفه ده ګرانو هیوادوالو چې موږ تېره لېږلی. بله، ایران کې معتاد شو. ایران کې معتاد شو؟ مزدورۍ لپاره تللی وې؟ مزدورۍ لپاره تللی و. بس وښوی د یو لحظه غفلت، یو عمر پښیمانی. انسان چې یو کار د دنیا کې بدون د عبادته، په کوم کار کې چې یو بار یې خوهېږي، بیا نو څومره سر په تیږه وهي، هېڅ ځای به نه نیسي. د خپلو اولادونو د مېرمن دي چې کله تاسو پوډر وهل، هغوی درته ویلي چې دا کار مه کوه؟ تا هغو خو ډېر بوز زارۍ کولې، مګم جای نه نیوه. تا دغه صحت هم نه کتلې؟ هغوی مخکې دې مهل؟ نه نه نه، دغه مخکې به اصلا امکان لري چې رنګ مې لیدلې هغو، ولې چې صحیح نه و. موږ خو خرابه شوي وو، نو ولې فامیل خرابه کړو؟ اوس یعنې پرېښودل بېخي؟ اوس پرېښېدل. څو شپې شوې دلته یې؟ بیا ورځې. ژوند کې دې څومره فرق راغلی؟ ډېر، تقریبا ځکه آسمان یې فرق کړی ده. هو الحمدلله، صحتمند یو، جوړ یو. صحت دې جوړ ده؟ هو الحمدلله. په ځان اعتبار لرم چې زه بیرون لاړ شم، نور له دې شیانو څخه بېخي نور لاس واخلو او آرام خپل ژوند وکړو. نور محمد کوم ځای په خیر؟ کابل. کابل؟ کابل یم. څومره وخت کې راغلی؟ زه دلته زما پنځه پنځوس ورځې شو راغلی یم. زه یو ډریور یم، زما کالي خیرین و، دغسې اټکلی کیبل ووله، مزه یې وخېژولم. دا اوس هم زه حاضر یم، ضمانت و
قصب چرز من خبري ما گدل تا بیا 55 روز پروت ما زما خل خانه دو کونی په ما بغاړه کی دي زما تا کوم کوټی چ 25 کال د پته کې لوي دلای ما ک 50 روز غمل وی دلای ما د ماینم کی تیسم کی نیو برنامه ونشتا چې یو میاش دو میاش کال ک برنامه وای برنامه پوسول ماش پکل قدم تیرا ولا ک مثال قانون وای صحیح وای د سټ کلیا چولې پټ کلیا چولې کی دا خو نه په شریعت کې شته نه په بشریت کې قانون کې شته سلام دلته سو کسانو ترڅنګ کې دوی ته و بدرې ګو داسې سلام علیکم و علیکم سلام سیاد سره په خیر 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 ساتو نه خدي شکر دې الله رحم ده هو خسي دې پیژ مرخ شب شات تلوک نه پیژ نه ټول دنیا نړۍ دې پیژ نه یار مله چې منګه بالکل ګور خو دې ګور الحمدلله اره رباط پروانم درته کتلې دې جوړ په خیر خبرونیم درته کتلې دې او د ډېرې خبرونه مې درته کتلې ډېر خیسته خیسته په لوان لاره سره هغه کوي ځوان کوم فرق راغلی ان شاء الله ځوان کوم فرق نه دی راغلی ورور ورځ په ورځ به تری ګولې درو که په کور کې وای په دونه وخت کې به زه دسی وای لکه دیو اې چیرې ته ته دوبله کنه دسی لکه دیو ماشاءالله زوانه ودلته ماشاءالله سلام جوړ په خیر او السلام علیکم ورور خې جوړ تکړه الحمدلله الحمدلله ورور دی الله نه ډیر راضی نه دا سمنګ بس دغلته بس راغلی او بس دغه د عملم پری خو د ان شاء الله ورځ په ورځ بهتریستا بهترینستا خیر د ضرور بس مشکل بل ریکور کی کنه زیات خلک دی ورور یو مړی رزق والا دغه دی سدل ته راوست دی فکر دی بس علی غټی زی غټ مزی راوست یم دلته بس نو دی سمنګ سو کو نو حد من زړونه سړی تنګی یعنی تخپل موتابي وزن خشب خیر او نا اوس خو خبره نست اوس څومره وخت خپل موتابي تاسو یار تقریبا یو شل کال کیږي لګ یو یو لګ یو خیانو شل کال بس مو د ژوند کې څومره فرق راغی ان شاء الله ژوند کې ډیر فرق راغله اله ژوند باندې ژوند نم خوند واخیسته یعنی نو خو دې توپک نه پودر ورو کنه پودر دی وکړ کنه راغله والا ورکه وای چې نن پری خو دل ورو اسم نه دی پری خو ورو پاکه خبره خشي بس خیر دای په دې خلکو امتحان دراغله دنه دا مخک سره کم هو سره کم څه کنه خو زه د پاتې عمر دی الله دې ټولو خکې کنه زه ټولو ته او یو شیر به وور ده یو نه پر خوشاله تیر سره و جون دې دستو مان نور مو وها جنا نه پودر مو وها جون دې دستو مان نور مو وها جانا نه پودر مو وها جانا نه پودر مو نو ته د یار په عشق لیونه نشوي نو خوشاله یار سوې سپیلنه نشوي نور شراره وانه نور مو وها جانا نه پودر مو وها جون دې دستو مان نور مو وها جانا نه پودر مو وها مو وها جانا نه نور مو وها نو جون دې حس ستړ ستړ وی نما نو جون دې حس ستړ ستړ وی نما نور شپ خمان نور مو وها جانا نه پودر مو وها جون دې دستو مان نور مو وها مو وها جانا نه پودر مو وها نو زلی ونه نور درتا دعا کوم نو خندا مو فخل مشدا وینا کوم الله د مهربان نور مو وها جانا نه پودر مو وها جون دې دستو مان نور مو وها جانا نه پودر مو وها
مثبت بدلون راغلی دی زیرمال صاحب دا واضح خبره ده چې د نشي توکو څخه سړی لیرې سي حتمن یې په ژوند کې مثبت بدلون راځي. خپلې کورنۍ خبرې مه کوه زهرمال صاحب، د خپلې کورنۍ څخه زه پوره یوولس کاله لیرې یم. یوولس کاله کېږي چې ما خپل کور، خپل بچان، خپل خپلوان، خپل د پلارنۍ ټاټوبی، خپل د اتلانو کندهار مې نه دی لیدلی. ارمان مې دا دی چې خپل وطن ته، خپل کندهار ووینم، خپل د اتلانو ټاټوبی ووینم. خپل کورنۍ ته هم دومره لیواله نه یم لکه خپل ګران ولایت کندهار ته. مننه. زړه کې دې داسې کوم څه دي چې ته ډېر پې دردېږې؟ کورنۍ کې چا پسې ډېر خفه یې؟ په کورنۍ پسې موږ کندهاریان دومره کورنۍ خو یوه کورنۍ ده، دا 3000 کورنۍ دي، په دوی خفه یم، خپل په کورنۍ نه یم خفه. بیا هم سره د دې چې زه یوولس کاله خپل د کورنۍ لیرې یم، خو بیا هم پروا نه راځي، خو د دوی پروا راځي. دا 3000 کورنۍ دي، زما یوه کورنۍ ده، خو چې دا خدای را جوړ کړي، خدای مهربانه ده. انشاءالله چې ته به کورنۍ سره هم یوځای کېږي، چې اوس ورسره یوځای شي وبه یې پېژنې. حتمن، زه چې راتلم زما کوچنی زوی ما په غېږ کې ګرځوي. اوس د زړه اولاد دی چا راکم، خو بیا هم وړونه راته رایادېږي، نور خپلوان، کلیوال، ملګري، کلیوال یاران ډېر و. کلیوال مجلسونه مې رایادېږي، خپل کلیوال مې رایادېږي، خپل خړ پړ پښتانه مې رایادېږي. بله، انشاءالله چې ټول هر څه به وشي، چې الله تاسو ته روغ صحت، انشاءالله دا هر څه به کېږي، هر څه به جوړېږي. انشاءالله چې دا لویه خبره ده چې ستاسو په ژوند کې یو مثبت تغییرات راغلي، بېرته خپلې کورنیو ته، دوستانو ته وګرځېږئ او سره مخ شئ. نو انشاءالله دا کار به موږ به کوو، چې خدای تاسو ته توفیق درکړي. زیارمل صاحب، خوشاله اوسئ، الله دې راته آباد. تاسو د رسنۍ مشرتابه ته ټول ته خدای وزونه ورکړي، د اسلامي امارت مجاهدینو ته، چې په دې شپو ورځو خپل شیرین خوبونه آرام کړه او په موږ پسې ګرځېده. موږ یې په ډېره مینه محبت دلته راویستلو او تر درملنې لاندې هر څه سهولت راته فراهم دی. الحمدلله، ډوډۍ رارسېږي، دوا خپل پر وخت رارسېږي، اوبه خپل پر وخت رارسېږي. انشاءالله ټول مریضان خوشحاله. عزیز آغا، ژوند کې دا خبرې راځي او دا خبر ده چې الله تاسو ته دوباره خپل ژوند درکو او صحت مو ښه شو. نو خدای مهربانه ده، چې کېږي هغه به کېږي. نو داسې کوو چې زه هم خپل لیدونکو ته دا پیغام ورکوو چې موږ همیشه کوشش کوو چې زموږ په ژوند په خپرونه کې هغه څه تاسو ته راواخلو چې زموږ د هیوادوالو په ژوند باندې چې کومې مثبتې اغېزې کوي، د هغوی په ژوند کې څه فرق راغی. نو موږ نن دلته راغلو، د معتادینو ژوند مو تاسو ته تصویر کړه. نو عزیز، هغه یوولس کاله د خپلې کورنۍ څخه لرې پاتې شوی ده، یوولس کاله د پولې سوخته لاندې ژوند کړی ده. نو دا موږ یو ځای ته وړو. قدرمن لیدونکو، تاسو هم راسره اوسئ. نو ته به دا مایک ونیسې عزیز هغه، او زه به دې سترګې در باندې وتړم، صحیح ده؟ ته به موږ سره یو ځای ته ځې او سترګې به دې وتړو، دغسې ودرېږه. درست قدرمن لیدونکو، عزیز آغا، موږ ځان سره یو ځای ته وړو. تاسو هم راسره د خپلو تر پای شیبې اوسئ، چې عزیز آغا سره څه کېږي، څه سره مخ کېږي، زموږ ملتیا وکوئ. راځه په خیر، موټر کې به دې هم زه کېنم. دا دروازه ورته را خلاصه کړه، مهرباني. ته د هغه بغې خوراکې نه ورته، دا دوه مجاهدین به هم راسره یي چې په لاره کې څه مشکل پیدا نه شي. مهرباني، تاسو به هم دلته کېنه. یا دروازې لاکه، دروازې به لاکو، ښه دروازې به هم لاکئ. قدرمن لیدونکو، او موږ روان شو په خیر سره. څو وخت به رسېږي؟ بس داسې فکر وکوه چې نیم ساعت کې، یو ساعت کې رسېږي. نیم ساعت کې، یو ساعت بعد به رسېږي. نو دا موږ په خیر سره حرکت کوو. دا
نوزو عزیز آقا مولا زان سره وخت سره د دوه مجاهدینو قدر ملیدون کو تاسو هم زمنګ سره وځي چې چیرته زو او سکی لدلمو مننه.